نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم تلك آيات الكتاب الحكيم صدق الله العظيم سورة لقمان يوشتما پارا ابتدائی آیت نجی دی صورت تا صورت لقمان وی زکا پدی صورت کی پدو لسم آیت کی دا لقمان حکیم واقعہ بیان دا صورت مکی دی اعتبار دا ترتیب قرآن سرا یو درشتم دی نازل دو پلحاظ سرا و پنجوستم دی پدی صورت کی صدور رکوعات صدور درش آیت ندی مخی صورت سرا ربط و مناسبت دادی چی دا مخی صورت آخر کی صداقت دا قرآن بیان شو دی صورت پشورو کی صداقت دا قرآن بیانی یا دا مخی صورت پشورو کی ہم صداقت دا قرآن ذکرو دی صورت پشورو کی ہم صداقت دا قرآن کریم ذکر کی یا دا مخی صورت آخر کی دا قیامت واقعہ او حقانیت دی صورت کا آخرہ کہ ہم دا قیامت حقانیت ذکر کی صورت پا اولنے رکو کی دا قرآن کریم صداقت بیانی دا قرآن کریم صفات بیانی دا مومنان و نیکان و خلق و علامی بیانی چی نیکان خلق اغدی چی دیب منزن کی زکاة نبور کی پا آخرت بیقین ساتی یا نیکان و خلق تا دا کامیابی بشارت ملاوی کی چدا پا ہدایت او کامیاب خلق یا دا مشرکانو دا مکید یو کافر بدبختی بیانی مکہ مکرمہ کی یو مشرکو دا غنمو نظر ابن حارس نبی علیہ السلام بچ قرآن بیانو دا بداغی دا مقابلی دا پارا شام تدو او التنبی دا پالوانانو دا قصو کتابنا دا رستم او دا اسفندیار دا قصو کتابنا رولل او دمی او گانی ویون کی خلق بے مقرر کریو دا شراب و مجلس بے اولگو او بیا بے خلق طوی اگوری زما مجلس مزیدار دے کہ دا نبی علیہ السلام مجلس مزیدار دے دا قرآن کریم دا مقابلی دا پاربا دو دمیرا وستی او دا گانو بجانو او دا قصو مجلس بے لگو معلوم دا شوا چے دا گانو مجانو مجلس دا دا قرآن کریم دا دشمنانو مجلس یا دا شرابنو مجلس دا دا دن دا دشمنانو مجلس کافرانو با دا نبی علیہ السلام دا مقابلی دا پاردا سے مجلسون جوڑول نن سبا برای نام مسلمانان ہم دا شرابنو او دا ڈمتو مجلس مقرر کی او زمنگا ناپوی مسلمانان پکی ناستی او دا گڑاگانی او دا ڈمتو کنجر تو پکی کیگی او خلق پڑتا ناستی زوانانم ناستی مشرانم ناستی سوک لاسون پڑقی سوک پکی شپیلی وحی سوک پی پیسی شندی سوک سکی او سوک سکی دا دا دن دا دشمنانو مجلس دا قرآن دا مقابلی دا پارا جوڑ شویو اس ناپوی مسلمانان دا سے مجالس کی شرکت کی بعض اوقات کی دا خلق دا سیاست یا و جلسہ جوڑ کی او پاگے کی ڈمی راغوار پاگے کی گڑا دا پارا زنانا پردے تور سر راغواری او دا زمون سیاسی جلسہ دا دا پیغمبر او دا دن دا دشمنے جلسہ دا پیغمبر او دا دن دا دشمنانو جلسہ دا پیغمبر او دا دننا دا لد خلق جلسہ دا ذکر چا دا قرآن کریم مقابلہ دے کافرانو پٹم ٹوب کولو معلوم دا شو چا دا سے مجلس کے مسلمان شرکت نکی چاہے چا دا ہر چاہوی کچھ پاگے کہ دا اللہ دا پیغمبر نا بغاوت بھی مسلمان بدا سے مجلس کی شرکت نکی دا مسلمان شان نو اللہ پاک دا دغی صدیق مبارک آیاتون پا قرآن کی نازل کرل او دا پار عذاب رسوا کون کی وعید بیان کو چی دیل بمن رسوا کون کی عذاب ورکو
او بیا الله جل شانه د دې حال بیانې چې دې تکل قرآن بیان چې دې په تکبر کې تنووړي ګوي چې د سره قرآن دې اوري خو قرآن اوري وګونه ته راځي لیکن عمل په نه کوي ایمان په نه وروړي هغه ځان نه پوي بیا د نیکانو خلقو علامات الله پاک بیانې چې چا ایمان نه وړي نیک اعمال کوي دې له جنتونو ور الله پاک د خپل یووالي دلایل بیانې اسمانونه به پیدا کړل ځمکه به پیدا کړه هغه مې درانه غرونه پیدا کړل تاسو ټول مخلوق مې هم پیدا کړی دا ټول د الله پاک د یووالي دلایل نو فرمایي الف لام میم الله پیږي په معنا د حروف باندې تلک آیات الكتاب الحکیم د آیاتنا د کتاب محکم دي هدن د هدایت دی او رحمت دی للمحسنین د نیکان خلق د پاره اس نیکان خلق سو الذين خلق نیکان یقیمون الصلاة چې منځونه قائمي خپل ټیمون اوقات کې یوتون الزکات دی ورکوي زکات هم بالآخرت هم یوقنون دی په آخرت باندې یقین ساتي اولئک دا کسان چې علی هدى من ربهم هدایت باندې دي د خپل رب د طرفنا اولئک هم المفلحون دا کسان چې دوی کامیاب دي ومن الناس وبعض خلقنا مناصب يشتري له الحديث چې دی اخلي د دوکي ورکون کې خبره د قصو فضولیات او قصې خلق ګوري کړه الله پاک دغه تا له الحديث عبد الله ابن عباس عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه فرمای چې له الحديث نه مراد غانه بجانه او قرآن کې الله فرمایي چې دا خلق دا غانه بجانه والا سيزونه اخلي نو دا غانو بجانو سيزونه اخیستل دا په اسلام کې حرام او ناروا ليضل عن سبيل الله بغير علم د پارا دې چې خلق گمراه کی دا الله پاک د لار نه بغیر د علم نه ويتخذها مزون سد الله پاک دې دینو دی لار پټو کو باندې کوته چې سبل اکاد ګناه وې دې مولیانو ته ګردار ته پکې نه مولا پیدا خل او دا دې زبرګ ته ګور دا خو وعده دې وعده پټنګ تو خکارې مړې په جړه خکارې لکه د خدای بنده دا خو ته مولا نه دا خو خدای کلام دا خو د پیغمبر خبرې دی مولا مسیر تا ته خبره وکړه او د ځان قدرت نه وکړ د مسلمان شان بداوی چې د سم خبره راورسي دی به اومن اولئک دا کسان چې لهم عذاب مهین د دوی د پر عذاب رسوا کوونکي وإذا تتلى عليه آياتنا كرچولستي شي په دبان سم آیاتنا والله مستكبرن دی وړي شاکون کی اعراض کوون کی پتکبر کی علم يسمعها گویا چې داو نرید دا کلام کان فی اذنه وقرا گویا چې د پوغونو کی دروندواله دي فبشر بعذاب الیم پس تذیر ورکا په دردناک عذاب باندې ان الذين امنوا وعملوا الصالحات بشکا ځان چې ایمان وروړو عمل وکړه نیکي د لوند دوی د پاره وی جنات النعیم جنت نعمتن خالدین فیها دی بامیشی پدی جنتن کی وعد الله حقا دا وعد الله پاک حق دا هو العزیز الحکیم و دا الله پاک غالب و حکمت والا دی خلق السماوات بغیر عمد ترونها پیدا کړ الله پاک اسمانونه بغیر دستنونه ترونه چتی ویني والقا فی الارض رواسي الله پاک خو دې په مقدران غرونا انت مید بكم د پارا دې چې پتا داسمه کو نخوزي او بتبیا من کل دابت نوار کړي دې په دې مکه کې قسم زنده سر وانزلنا من السماء ماء ومن نازل د اسمان طرف نوبو فانبتنا فيها من كل زوج کریم پس مون پیدا کو په دې مکه باندې من كل زوج کریم قسم جوړا عزتمن یعنی د پیدو قسم جوړه سيزونه هذا خلق الله دا پیدا کول د الله پاک دی ارونی پس تاسو ماتو خای ما دا خلق الذين من دوني کوم شي پیدا کړه مخلوقات هغه خدایان استاد کافرانو چې سوا د الله نه دي بل ظالمون فی ضلال مبین بلکې ظالمان کافران چې په ښکارا گمراهی کې پراته دي واخذ الحمدلله رب العالمین